درنو دوستانو سلامونه احترامات دوستانو نیلم گل یو ډیرا نازیبا ویډیو راغلی دی. په دغه ویډیو کې دانسرا نیلم گل سره یو حلق ډیر غلط کار کړی دی. د نیلم گل دغه ویډیو را سره قتل غواړي، نو ویډیو تر اخیره را سره وګوره. کوم ملګری چې زمونږ د امن ټی وی افیشل چینل کې نیوی دی، نو مهرباني وکړئ زمونږ د امن ټی وی افیشل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ، خو کې ور سره د ټلې نشانه هم وهي. درنو دوستانو، مشوره ډانسره نیلم گل ویډیو نه مخکې د نیلم گل سو ضروری خبرې در سره شریکوم. دوستانو، نیلم گل د نندیا گل خور دی. سټې مخکې د نیلم گل مراد نه طلاق هم شوی و. د نیلم گل په باره کې ډیر داسې خبرونه راغلي و چې نیلم گل واده شو، خو تر اوسه پورې د نیلم گل واده نه دی شوی. دوستانو، اصل کې دی خلکو واده ته سو ضرورت هم نه وي، ولی چې په معاشره کې څومره ګن خوروي هغه دغه خلک دي. نو بیا داسې خلک د واده څه ضرورت لري؟ شپه ورځ پردو سړو سره مجلسونه کوي، کله یو ملته لاړه شي او کله بل ملته. دوستانو، ندیا ګل او نیلم ګل دواړه یو ځای په یو کور کې ژوند تېروي، په دې وجه چې چرته هم دوبۍ کې پروګرام وي نو دواړه په شریکه هلته موجود وي. دوستانو، نیلم ګل مراد طلاق نه مخکې به هره ورځ مراد سره په لانجه وه. سو پیرا مراد پولیس هم ونیولو، آخر کار مراد طلاق ورکړو. حقیقت دی چې سمه ښځه څوک هم طلاق نه ورکوي، بس اوس ورته آزادي ملاو شوې ده. کله چرته وي او کله چرته، خپلې مزې کوي او مرګ یې خیر کړی دی.